د تیرې یوې میاشتې راهیسې ملک کې د سیاسي جماعتونو تر منځ پر راپسې شپه ورځ ملاقاتونو او یو بل سره د رابطو او مشورو کولو وروستو آخر د سنټ او بیا د هغې نه وروستو د قومي اسمبلۍ د شپږشتم آیني ترمیم اکثریت سره منظور کړی شوی دی. د تیرې یوې میاشتې راهیسې ملک کې د سیاسي جماعتونو تر منځ پر راپسې شپه ورځ ملاقاتونو او یو بل سره د رابطو او مشورو کولو نه پس آخر د سینټ او بیا د هغې نه وروسته د قومي اسمبلۍ نه شپږشتم آیني ترمیم اکثریت سره منظور شوی، کوم چې یوه لویه جمهوري ګټه او نن ورځ د آئین استحکام لپاره یوه لویه ورځ ګرځول شوې ده. د آئینی ترمیم په ثمرۍ به نن صدر مملکت لاسلیک کوي، د کوم نه وروسته به چې دا ترمیم د آئین برخه جوړه شي. د آئین ترمیم منظورۍ لپاره حکومت ته 240 ووټونه پکار وو، خو د دې په حق کې 225 غړو ووټونه ورکړل. دغه شان د بل په مخالفت کې 12 ووټونه اچول شوي دي. دواړو مېمالونو د آئینی ترمیم منظورولو نه وروسته د وزیر اعظم په شمول د ټولو سیاسي جماعتونو مشرانو یو بل ته مبارکۍ ورکړي او د آئینی ترمیم په منظورولو یې خوښي ښکاره کړې ده. آئینی ترمیم د قانون وفاقي وزیر اعظم نذیر تارڼ ایوان ته وړاندې کړې چې په حق کې 25 غړو ووټونه ورکړي، چې پکې د حکومتي اتحاد 50 د JUI 15 او BNP 2 ووټونه شامل دي. د آئینی ترمیم منظورولو نه پس قومي اسمبلۍ ته په خپل خطاب کې د پیپلس پارټۍ چیرمین بلاول بټو زرداری په صفا ټکو کې ویلي چې په آئینی ترمیم ټولې سیاسي ډلې اتفاق لري او د آئینی ترمیم مقصد میثا کې جمهوریت کې عوام سره کړي لوزونه پوره کول دي. دغه شان د JUI فی مشر مولانا فضل الرحمان قومي اسمبلۍ ته په خپله وینا کې آئینی ترمیم منظورولو لپاره په کوششونو کولو بلاول بټو، نواز شریف، شهباز شریف او نور سیاسي جماعتونو ته خراج تحسین وړاندې کړی او ویلې دي چې د شخصیاتو په شخړه کې دي د آئینی ترمیم یرغمل کولونه ډډه وشي او که جمهوري سفر کې هر څومره مشکل راشي خو د هغې نه به رهنمایي اخلو. بلخوا وزیر اعظم شهباز شریف نن ورځ یوه تاریخي ورځ ګرځولې او ویلې دي چې آئین کې شپږویشتم ترمیم شوی، کوم چې د ملک او قوم په ګټه دی. ولې چې دې سره به د محلاتي سازشونو مخنیوي وشي او دې نه به دا ثابته شي چې واقعي پارلیمنټ یوه سپریمه اداره ده. بلخوا د ذریعو تر مخه دا هم ویل شوي چې دواړو ایوانونو نه د آئینی ترمیم د مسودې منظوري واقعي یوه لویه جمهوري کارنامه ده، خو د آئینی ترمیم باوري کولو لپاره به اوس په راتلونکي وخت کې قومي یووالی ساتل غواړي. ولې چې د جوډیشل کمیشن، آئینی بینچ او نورو چارو په اړه خو په ظاهره ځینې تکنیکي اړخونه ښکاره شوي، خو بیا هم په دې معامله سیاسي او قومي یووالی ضروري دی. ولې چې دې سره د ولس خیر ښېګڼې تړل شوي دي او ایله هم څرګنده شوي چې د آئینی ترمیم منظورۍ سره به په عمل کې آئین او جمهوریت ته وده ترلاسه شي.